چترال د خیبر پختونخوا هغه سیمه ده کومه چې د سپرلي په موسم کې د موسمي ګلونو په وجه دلته هر باغ ګودر او غرونه هم ښایسته ښکاري، خو خزان کې د دې ښکلا مثال نشته. د خزان په موسم کې د ونو پاڼې رنگ بدل کړي او هر پاڼه د ګل په شان ښکلې ښکاري. کومو سیمو کې چې ګڼې ونې ولاړې وي نو هغه داسې ښکاري چې دغه پاڼو د سرو زرو اوبه ورکړې وي یا پې چا سره بنارسې خوره کړې وي، کومو چې د ناویانو ښکلا نور هم زیاتوي. د خزان په موسم کې دلته سیاحت ډېر په جوبن کې روان وي، خو د خرابو سړکونو او د سلګرۍ د ادارو د عدم توجه په وجه سلګران ډېر کم دلته راځي. د چترال خلک اوړي ژمې دا ونې پرې کوي او د اخلي پخلي او ځانونه د یخنۍ نه بچ کولو دپاره داسې ځي. د چترال د خزان په موسم کې د دې قدرتي هر سیلانی تعریف کوي. ماشاءالله د چترال خزانه ماشاءالله خخسته خزان وی او بهار ماشاءالله د چترال خخسته بهار وی. مونږ وینو چې اوس خزان شروع ده، ماشاءالله ماشاءالله خ خزان شروع ده، ونیم خخسته کاری. ایدولسین چاته چې د چترال ابن بطوطه ویلی شي هغه وای چې هغه د 15 نه زیات ملکونه کتلی دي، خو د چترال د خزان په شان کلا ډیره کم لیدی شي. یہ چار موسم میں آپ دیکھیں گے، ابھی خزان کا جو موسم ہے اس کا علیحدہ ایک علیحدہ مزہ ہے. ہر ایک درخت کا، ہر ایک پتے کا علیحدہ رنگ، ہر ایک موسم کا علیحدہ رنگ. نیچے ڈسٹرکٹ میں، پشاور میں یا پنجاب میں جب خزان ہوتا ہے تو لوگ کہتے ہیں کہ خزان کا موسم آیا، تو ہم خزان میں بھی جائیں، انجوائے کرتے ہیں. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ آؤ نا کبھی چترال. خوردی قدرتی کلا کتو د پاره د مل د بلا بیر سیمونه اوس هم سلنان دل ترازی. چترال خو باز یو خزان یو گرم موسم پسرلی، نو دا دې جمع دی، جمع کې باز اپونه باندې خالی کیږي، بدل د کټای نه کیږي. دا خزان ډیر خوبصورت چترال ماشاءالله ډیر خوبصورت لګیږي، ډیر بهترین لګیږي. خو چون کې دې مکینو یو دغه ماو کتل ماحول ماو کاتو په دې معنی چې دډ کی ماته یو دی سیزی روستنی حکومتونو کې دا دغه شو چې دلته مخکې د دې ګیس لپاره څه بندوبست کړی و. لکه دې حکومت ته زموږ افیل دی چې دا حکومت داسې مهرباني وکړي چې دې چترال لپاره د ګیس یو دغه جوړه کړي، یو منصوبه بندي وکړي او د دې د ګیس ترتیب جوړ کړي. نو دا بوټي به بچ پاتې شي، ځکه چې دې حکومت موجوده حکومت هم دا میشن دی چې دا بوټي